د ژوند لار چې پر غرران پورتل مرسی ورت جانم بیلا تا جی مازی گرسی ورت جانم چې پر غرران پورتل مرسی ورت جانم بیل تاچی مازی گرسی ورت جانم تولش پا میل جڑانا سترگی سری دگری وانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لارې. درنو اوریدونکو، د توبې په شرایطو کې یو شرط داو چې توبه کوونکی به د بنده له حق څخه ځان فارغوي. که چیرې د کم انسان مالی حق ورباندې وي، نو په دغه صورت کې باید هغه ته خپل حق ورسوي، او که داسې ونه کړي نو د هغه ګناه له ضرر څخه به خلاص نه شي. او که د حقوقو رسولو توان نه لري، بیا به هم خپل نهایي کوشش کوي تر څو یې ورته وسپاري، چې په همدې صورت کې د الله رب العزت د بخښنې امید شته دی. حافظ ابن حجر رحمه الله وای لعبد الله ابن مبارک رحمه الله څخه د توبې په شرطونو کې یو څه زیادت نقل شوی، چې ځنې خو د توبې هغه مشهور شرطونو ته ګرځي او ځنې نورې د هغه تکمله ده. عبد الله ابن مبارک فرمای د توبې په شرایطو کې پښیمانتیا، هغه گناه ته بیا د نه راګرځېدلو عزم، همدارنګه د خبرې واپس کول، د ضایع شوو فرایضو ادا کول، او دا چې بنده قص وکړي خپل هغه بدن ته چې په حرام مال سره یې لوی کړی دی تر څو یې په خفګان او فکرمندي سره ویلی کړي، تر دې چې پاکه غوښه را پیدا شي او ځان ته د اطاعت داسې درد ور وڅ کوي څنګه چې ورته د نافرمانی خوند ور څ کړی دی. کله چې د خپلو ګناهونو نه توبه وباسي، الله رب العزت ته رجوع کوي، نو په خپل ګناه به سخت پښیمانه کیږي او دا به تصمیم نیسي چې د کمې ګناه نه ما توبه کړې ده، یا الله دې ګناه ته به بیا زه نه نږدې کیږم. او کم فرائز چې تا نه ستا په ژوند کې ضایع شوي دي هغه دوباره ادا کړه. او تا چې خپل بدن په حرام مال باندې او په حرامو پیسو باندې تربیت کړی، ښه غټ شوی، ښه چاغ شوی، نو اوس چې د ګناهونو نه توبه وباسې، دومره خفګان کوه، دومره فکرمندي کوه تر څو هغه غوښې چې په حرامو پیسو سره یا په حرام خوراک سره ستا بدن اخیستی دي هغه ویلې شي، غوښه دې پاکه شي، او ځان ته د الله رب العزت د اطاعت داسې درد ور وڅ کوه لکه څنګه چې تا ورته په نافرمانۍ خوند ور څ کلی و. بیا دې امید د بښنې شته، امید ده چې الله رب العزت دې توبه قبوله کړي.
او که داسی چنن توبه و باسم میاش پس بیا گناه کوم. میاش پس بیا توبه و باسم میاش پس بیا گناه کوم دا توبه نده. دا العیاذ بالله داسی دلکه چه بخپل رب بانی مسخری که دا الله رب العزت نزان تا تاسو تا او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د نسوح د توبې غوښتون کیم چې الله د خالص توبې توفیق موږ ته را په برخه کړي چې بیا ګناه ته مخه نه کړو. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاری حدیث دی، په چا باندې چې د کوم مسلمان رور د مظلومیت حق وي، د مظلومیت حق په دې معنا چې هغه یې بې عزته کړی، هغه یې وهلی، هغه یې ډبولی، هغه ته شکنځلې کړي دي، نو رسول الله فرمایي چې نن ورځ په دنیا کې ځان ورڅخه فارغ کړي مخکې له دې چې بیا په آخرت کې نه دینار او نه درهم وي. ځکه که دې په دنیا کې ځان ترې فارغ نه کړ، نو د آخرت په ورځ کم نیک اعمال چې تا په ژوند کې کړي دي دا به الله رب العزت ستانه اخلي، او د هغه ظلم په اندازه چې تا په هغه سړي باندې کړی داستانی کی به الله غته ورکوي. او که د نیکیانې ختم شي نو الله به د هغه مظلوم بدیانې او گناه را اخلي، تا باندې به باروي او ځای به دې بیا جهنم وي. همدارنګه د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لتؤدن الحقوق الى اهلها يوم القيامه، د قیامت په ورځ به خامخا حقدارانو ته د هغوی حق ورکوئ. ان دا چې له ښکرور ګټ څخه به بې ښکر ګټ ته چې وهل شوی وي هم بدله اخیستل کیږي. په دنیا کې که یو ښکرور ګټ بل بې ښکره ګډ وهلی وي هغه ته تکلیف رسولی وي، الله رب العزت به دا انتقام هم د دې ښکرور ګډ نه اخلي. خو نن ورځ موږ ظلم کوو، تیری کوو، د خلکو حقوق تر پښو لاندې کوو، غصب کوو، د خلکو وینې تویوو، شکنځل کوو، غیبت کوو، تهمت کوو، کله هم د الله ویرې زموږ په زړه کې ځای ونه نیوه چې د حشر په ورځ به الله موږ په خپل حضور کې درئی او رب العزت به رانه پوښتنه کوي کله دا سوچ کړی. همدارنګه د مسلم بل حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو ته وایي اتدرون من المفلس؟ قالوا المفلس فینا من لا درهم له ولا متاع. فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. نبی کریم صلی الله علیه و سلم صحابه و کرام و توایی آیا تاسی پوهیگی چه نیسمن او تشلاسی چوک ده، یعنی مفلس چوک ده؟ محمد رسول الله چه دا خبر وکړه صحابه و کرام ورتو فرمایل په من که خو تشلاسی هغه چوک ده چه رپی او دنیاوی سامان و نلری. محمد رسول الله او فرمایل زما د امت مفلس او تشلاسی هغه ده چه د قیامت په ورځ با دلمانزه روجی او زکات عملونه ورسره وي، په داسې حال کې براشی چې یو چا ته وشکنځلې کړي وي، په یو چا به تهمت لګولی وي، د چا مال به خوړلی وي، د چا وینه به توی کړي وي، یو څوک به وهلی وي، نو دی او هغو ټولو مظلومانو ته به د ده له نیکیو څخه نیکي ورکړی شي، او که نیکي ختمې شي مخکې له دې نه چې د هغوی حقونه ادا کړي نو د هغوی ګناهونه به راواخیستلی شي او پر ده باندې به واچولی شي، بیا به دوزخ ته وغورځولی شي. نن ورځ خو په دنیا کې منځم کوي، روجم نیسی، زکات هم ورکوی، خو د دې تر څنګ ته شکنځلې کوي، چا پسې تهمت کوي، په ناحقه باندې د چا مال خوري، په ناحقه باندې د چا وینې تویوي، په چا باندې زیاتی کوي، هغه وهي او ډبوي، د حشر په ورځ به دې الله رب العزت خپل حضور کې درئ.
د دې ټولو مظلومانو حق به الله رب العزت درنه اخلي. ستا نیکیانې به الله هغوی ته ورکوي. داسې وخت به شي چې نیکیانې به دې ختمې شي، د هغو حقوق به درباندې پاتې، نو الله به د هغو بدیانې راواخلي، تا ته به یې درکړي، هغوی به الله جنت ته ولیږي او تا به جهنم طرف ته روان کړي. نه درنو اورېدونکو خویندو او ورونو، راځئ چې په خپل ژوند کې د الله د دین پوره پوره پابند شو او رب العزت ته ډیر په اخلاص او صداقت سره د ګناهونو نه توبه وباسو، د ګناهونو نه ځان خلاص کړو. او که د چا مال موږ خوړلی، په خپل ژوند کې هغه وروسپارو د هغه حق. که څوک مو وهلی وي، د هغو نه بخښنه وغواړو. که چا ته مو ښکنځل کړي وي، د هغو نه بخښنه وغواړو، ځکه چې د حشر په ورځ الله ته ودرېږي، بیا به الله ته څه ځواب وایي. ډیری ورونه او میندې دي چې ښکنځل کول، غیبت کول د هغو عادت ګرځېدلی وي، نو چې دا دې عادت وي، ته به د خپل عبادت نه بیا څه خوند واخلې. الله رب العزت دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي. امام عبدالقادر جیلانی رحمه الله فرمایي، د خلکو د حقونو مسأله چې ډیره خطرناکه ده، د هغې پوره کولو په خاطر باید توبه ویستونکی زیاتې نیکي وکړي، تر څو یې بیا په قیامت کې ورکړي، او د دغسې کس د نیکیو زیاتوالی باید د هغه د مظالمو په اندازه وي، او که داسې نه وي، نو د مظلومو خلکو د ګناهونو په پیټي به بیا تباه شي. د دغسې نیکیو برابرولو لپاره خو ټول عمر په کار دی، او انسان څه پوهیږي چې ده ته د زیات عمر فرصت ورکول کیږي او که نه. مرک په کمین او انتظارګاه کې دی، په هره شیبه او لحظه کې د دې امکان دی چې ورته راوړاندې شي. نو بنده ته په کار ده چې مخکې له مرګ څخه د حقوقو خاوندانو ته ورشي، وګرځي، د هغوی پلټنه وکړي، یاد خپل حقوق ورکړي، او یاد له هغوی څخه مافي وغواړي. او که د حقونو خاوندانو په خپله موجود نه وي، باید چې د هغوی وارثانو ته ورکړي، او یا له هغوی څخه مافي وغواړي. او دا چې د خلکو حقونه دی خوړلی دي، ښه خوشحاله ګرځې، منځم کوې، روجم نیسې، زکات هم ورکوې، حج ته هم روان یې، د آخرت په ورځ به الله رب العزت ستا دا ټولې نیکیانې را اخلي. د هغو کسانو حق دی چې خوړلی، الله به یې هغو ته ورکوي. نو په دې ټولو هلو ځلو کې توبه ویستونکی که له یو پلوه د الله رب العزت له عذاب څخه ویره لري، نو له بله پلوه به د هغه د رحمت او مهربانۍ هیله هم لري، او د هغه رضا به غواړي. که په دغه وخت کې ورته مرګ راشي، الله رب العزت به د هغه هلې ځلې نه ضایع کوي، بلکې الله رب العزت به اجر ورکوي. دا چې په دې تلاش کې وي چې زه به ځم د هغو کسانو حق مې چې خوړلی دا به ورپوره کوم، او یا به ورنه مافي غواړم، د الله عذاب نه ویریږي، د الله رب العزت د رحمت هیلم لري. که په دغه وخت کې مرګ ورته راځي، الله رب العزت به دا هلې ځلې نه ضایع کوي، بلکې الله به یې بدله ورکوي. لکه چې رب العزت په سورة نساء کې انشاءالله سلم آیت کې فرمایي، ومن یخرج من بیته مهاجرا الی الله ورسوله ثم یدرکه الموت فقد وقع اجره علی الله. او څوک چې له خپل کور څخه د الله تعالی او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په طرف هجرت کوونکی راوزي، بیا یې مرګ وزیارت یو، چې پر الله باندې ثواب او اجر ثابت شو. نو معلومه شوه چې د توبې قصد او نیت کول، او بیا عملا د هغې لپاره کوشش کول، نفع او ګټه رسوي. چې په دې باندې هغه حدیث هم دلیل دی چې په کوم کې محمد رسول الله فرمایي چې یو سړی نهه نوي قتلونه کړي ول، او بیا د توبې ویستلو لپاره رکوره راووتلو، او چې کله سل پوره کړل، او د روستني عالم د ښوونې مطابق د نیکانو خلکو د وطن په لور روان شو، او بیا ورته په لاره کې مرګ راغی، نو د رحمت ملائکو یې روح قبض کړ. الله رب العزت په موږ رحم وکړي، او الله رب العزت موږ ته د خالص توبې توفیق راکړي، تر څو زموږ توبه الله په خپل دربار کې قبول کړي، او رب العزت مو له ګناهونو نه وژغوري. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور بم واورو، خو دې ویده مینه وروسته.
چه پر غرار پورتل مرسی ور تجارم بیلا تاچی مازی گرسی ور تجارم چه پر غرار پورتل مرسی ور تجارم قدر منو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه اومانی زنی هغه ورونه یا خوین دی چې کله توبې ته مخه کوي توبه اوباسي خو دې په خپل ژوند کې د چا بې عزتي کړی د چا آبرو او عزت تر پښو لاندې کړی دی دا به څه کوي. امام غزالی رحمه الله په منهاج العابدین الی الجنه کتاب کې له عزت او پت پای مالولو څخه د توبې ویستلو په هکله وایي، د غیبت شوي او کنزل شوي شخص څخه به د امکان په صورت کې بخښنه غواړي. چې کله د هغه د غصه کولو او خفه کیدلو ویره نه وي، او که چیرې د دې ویره وي چې د هغه غذاب او غصه به راوپارېږي، نو په دغه صورت کې باید بنده الله ته رجوع وکړي او الله رب العزت څخه وغواړي تر څو ورڅخه هغه شخص او هغه کس راضي کړي، او بیا د هغه ته له الله رب العزت څخه ډېره بخښنه وغواړي. او که د یو چا په حریم تجاوز کړی وي، نو په دغه صورت کې له هغه څخه هیڅ معافي غوښتل نشته، ځکه چې په دې سره لا زیاته فتنه راپیدا کیږي. خو تجاوز کوون که دی الله تزاری وکړي تر څو هغه ورڅخه راضي کړي او د دغه سي جنایت په مقابل کې هغه ته بدله ورکړي. او امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب کې مدارج السالکین کې لیکي، که د خلکو حقونو په سلسله کې د یو چا په عزت کې خبره کړي وي، مثلا په یو چا یې تهمت تړلی وي یا د یو چا غیبت کړی وي، نو په دې صورت کې یوازې له الله رب العزت څخه معافي غوښتل او هغه ته توبه ویستل دي. د چا غیبت یې چې کړی وي او یا یې ورپورې تهمت تړلی وي، د هغه نیکي او خوالی دی بیانوي، د هغه ستاینه دی کوي، هغه ته دی دعا کوي، او په همغه اندازه دی ورته له الله رب العزت څخه بخښنه غواړي په کمه اندازه چې د هغه حق تلف کړی دی. او په یو ضعیف حدیث کې ذکر شوی دی چې غیبت شوی کس ته دی داسې دعا کوي چې اللهم اغفر لنا وله، ای پروردګاره موږ ته او هغه ته بخښنه وکړئ چې دا د غیبت کفاره ده. نن خو موږ تهمت هم کوو، عوام خو لا پرېږده، ملایان دي جبې په غیبت باندې خلاصې دي، کله هم الله ته مو رجوع ونه کړه چې د دغه کس ما غیبت کړی یا ده پسې مې تور لګولی، د حشر په ورځ به مې ته درې ته به رانه پوښتنه کوي، هلته به تا ته زه څه جواب وایم؟ دا سوچ مو کړی کله؟ دا نه شو زغملی چې زموږ په لید کې الله ربالعزت یو چا ته عزت ورکړي، یو چا ته الله ترقي ورکړي، دا نشو لیدلی، بیا په هغه پسې تهمتونه کوو یا د هغه غیبتونه کوو. د هغه عزت په خپل تهمت او غیبت باندې نشو کمولی، بلکې ځان مو ذلیله، که د آخرت په ورځ به الله ته څه ځواب وایي. نو که غواړې چې الله ربالعزت د ګناهونه درته معاف کړي، الله ته خالصه توبه وباسه، د توبې لمونځ وکړه، د تضرو او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړه چې الله دې معاف کړي. نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای، ما من رجل یذنب ذنبا ثم یقوم فیتطهر ثم یصلی ثم یستغفر الله غفر له ثم قرأ هذه الآیه والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. نشتهیت یو کس چې کومه ګناه وکړي او بیا راولاړ شي، طهارت او اودس وکړي، بیا لمونځ وکړي او له الله ربالعزت څخه بخښنه وغواړي، مګر دا چې الله ربالعزت به ورته بخښنه وکړي، بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت ولست چې الله فرمایي، والذین اذا فعلوا فاحشة، متقیان هغه کسان دي چې کله بد کار وکړي، او ظلموا انفسهم،
او یا پخپلو زانونو تیره وکړي. ذکر الله فاستغفروا لذنوبهم، نو الله یاد کړي او بیا د خپلو گناهونو بخنه اوغړي. همدارنګه په بل حدیث کې فرمایي چې د ابو داود حدیث دی، رسول الله فرمایي ما من عبد یذنب ذنبا فيحسن الوضوء ثم يقوم فيصلي ثم يستغفر الله الا غفر له. کله چې یو بنده کومه گناه وکړي بیا په ښه شان اودس وکړي، بیا ودرېږي، لمونځ وکړي، بیا له الله نه بخنه وغواړي، نو الله رب العزت به ورته بخنه وکړي. د رسول الله دا احادیث د توبې په لمانځه باندې دلالت کوي. که د ګناهونو نه ستړی شرمنده یې، لاشه ډېر په اخلاص او په صداقت باندې اودس وکړه، ډېر په اخلاص او په عاجزي باندې خپل رب ته ودرېږه، خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخنه وغواړه. امید ده چې الله رب العزت درته بخنه وکړي. او دا چې ګناه کوي بیا هم سرکشه ګرځي، مرګ تا ته په کمین کې دی، په انتظارګاه کې درته ناست دی، چې کله درته راغی بیا به خپل رب ته څه جواب وایي. همدارنګه د توبې ویستلو په محال به بنده په ژبه استغفار او بخنه غواړي، او په زړه کې به د خپل پالونکي د خپل پروردګار په وړاندې د داسې عاجزي او زاری اظهار کوي لکه چې کم غلام له خپل بادار څخه تښتېدلی وي او بیا راګیر شي او د هغه په وړاندې ودرولی شي. همداراز د بخنې غوښتنې په محال به په ژبه باندې د ظلم او زیاتی اعتراف کوي چې الله ما ظلم کړی، یا الله ما زیاتی کړی. داسې به وایي چې پروردګاره، ما له خپل ځان سره ظلم او زیاتی کړی دی، بدی مې کړی، ګناه مې کړی، نو زما ګناه وبخه. په دې ځای کې باید چې د استغفار مختلفې کلمې په کثرت سره ووایي. دا به وایي چې استغفر الله، ای الله له تا څخه بخنه غواړم. داسې به وایي چې اللهم اغفر لي، ای الله ما ته بخنه وکړي. یا دې داسې وایي چې استغفر الله و اتوب الی، له الله رب العزت نه بخنه غواړم او هغه ته رجوع کوم په طاعت سره. یا دې داسې وایي چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الی، بخنه غواړم له هغه الله نه چې بې له هغه د عبادت مستحق نشته، هغه ژوندی او تدبیر کوونکی دی، او یوازې هغه ته توبه وباسم. داسې دې وایي چې رب اغفر لي وتب علی انك انت التواب الرحیم، ای پروردګاره ما ته بخنه وکړي، تو برا باندې وباسي او قبول کړي، بشکه چې ته زیات توبه قبلونکی او زیات مهربانی. رب العزت دې موږ ته د توبې د ویستلو توفیق راکړي، تر څو زموږ رب زموږ نه راضي شي او ګناهونه مو راته وبخي. او که داسې چې په ګناه باندې اصرار کوو، زه چې کله زوړ شم بیا به توبه وباسم. دا د ژوند ضمانت تا ته چا درکړی چې تر هغه وخته پورې به ته ژوندی او په هغه وخت کې به بیا ته توبه وباسې. نه په ځواني کې د الله د حکمونو پابند شئ، په ځواني کې د رسول الله د سنتو پابند شئ، په ځواني کې د الله د اوامرو پابند شئ، په ځواني کې د هغو سیزونو نه چې رب العزت او رسول الله منع کړی د هغو نه ځان وساتئ، چې د خپل ژوند نه او د خپل عبادت نه خوند واخلئ. رب العزت نه ځان د پاره، تاسو ورونو او خویندو د پاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. استرگو مرا ورسی ورت جانم بیلتا چی مازی گرسی ورت جانم خوب لسترگو مرا ورسی ورت جانم بلتا چی مازی گرسی ورت جانم چی پر غرر پورتل مرسی
ورته ژاړم بیل تا چی مازیګر شي ورته ژاړم ما شوم زړه ستا په خیالونو زنګوم نه هېرېږي که هر څو دې هېروم نه هېرېږي که هر څو دې هېروم ستا تصویر می په نظر سی ورته ژاړم بیل تا چی مازیګر سی